د حضرت ابو هريره رضی الله عنه نه روایت ده چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام او فرمایل د ذی الحجې دغه والفجر وليال عشر دغه لس ورځې شپې دا دومره بختوري دي، دومره قیمتي دي، دومره د خیرونو برکتونو نه ډکې ورځې شپې دي. د یو ورځ روجا د ذی الحجې د یو کال د روجو برابر. سبحان الله. یو روجا بے حساب لگاوا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی پدی ذی الحجې پدی لس شپو کې چا عبادت وکړو، د عبادت د پاره ودرېدو، تهجد وکړو، نوافل وکړو، ذکر اذکار وکړو، د قرآن تلاوت وکړو، وې د ذی الحجې د شپې دغه عبادت د لیلة القدر د شپې برابر دی. دا داسې شو چې په لیلة القدر په شپه کې د عبادت وکړو کول پکار دي کنه، پکار دي کنه. د اول ذی الحجې نه ونیسا تر نهمې ذی الحجې پورې چاله الله پاک وس طاقت ورکړي روجي ونیسي، د شپې عبادت وکړي. ان شاء الله جمعې مانځه د پاره چې کوم دی تاسو راتلی، تاسو به نوکان کټ کړي، یخته به برابر کړي. نو چې کوم ملګري د قربانۍ اراده او نیت لري نو زما عزتمندو ادي خپل نوکان او د بدن خپل زائد ویختان چې کوم دی هغه به نه کټ کړي. چې کله د خیره سره قرباني وکړله د هغې نه بعد چې کوم دی بیا د نوکان هم کټ کړي او بیا د ویختان چې کوم دی هغه هم بیا اخیستلی شي. نو اوس د دې قربانۍ متعلق صحابه عرض کوي ما هذه الاضاحی یا رسول الله، دا قربانی چې موږ او تاسو به کوو دا څه شی دی؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي سنت ابیکم ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام، دا ستاسو د بابا ابراهیم علیہ الصلوۃ والسلام عمل دی، دا غي سنت طریقه ده. بیا به فاطمه رضی الله عنها ته نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل اے فاطمه اے لورجانی چې کلم قربانی کیږي ترازا او هغه ځای کې ودرېږه چې په کوم ځای کې قرباني کیږي چې د دې څاروي اولنۍ قطره د بدن وینه چې کوم د ځمکې ته لګېدل وي د هغې نه مخکې الله ستا مخکیني ټول ګناهونه معاف کړي. د نهمې ذی الحجې نه ونیسه دیارلسمې ذی الحجې مازدیګره پورې به دغه کلمات نارینه د هر فرض لمونځ نه بعد یو ځل په اوچت اواز سره به وایي، ما سره وایي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر الله اکبر ولله الحمد. او زنانه به په سلو اواز سره په کم اواز سره دا به زنانه په کورونو کې چې کوم دی د دې اهتمام کوي.